د دې رونو نه دی ځان ساته. دا خوب دی ته م بیانوا دی بګورې تا ته نقصان درکی. نو دای ورته څومره قیمتي خبره وکړله چې ځان د دې رونو نه بچ کوا دی به تا ته ګورې نقصان در ورسی او بیا به درته تکلیف در ورسی. نو د ځان د دین حفاظت کوا او د دین ځان ساته. ځکه یعقوب علیه الصلاۃ والسلام خپل بچی یوسف علیه الصلاۃ والسلام ته اووی چې دا خوب دی رونو ته م بیانوا. قال یا بنیا اوی یعقوب علیه الصلاۃ والسلام یا بنیا اے بچوڑیا اے زما بچوڑیا دا د شفقت کلمه ده اے بچوڑیا لا تقصص رؤیاکا تم بیانوا دا خوف پل علا اخوتی کا پرون اخپلو بانی فکیدو لکا قیدن دی بچل جوڑ کستا دا پار دا زرر دی بدر تس نقصان درور سی نو دی سی مکوا ان شیطان للانسان عدو مبین بے شک شیطان دا انسان دا پار دشمن خکار دے شیطان با پکی کارو کی او دارون بدر تسک تکلیف درور سینو دا سی مکو. وکذالک یجتبیک دغشان تی ورکی بطالر ربو کا ستارب ستارب بستا تا بغورکی دا دی خوب ندی معلومی گی دا چی اللہ تا دا نبوت تا پار منتخب کی او اللہ در تا نبوت در کی بس اللہ دی غورکی. وَيُعَلِّمُكَ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ او خیب تا تا تعبیر دا خوبونو تا تا با اللہ علم در کی. وَيُعَلِّمُكَ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ تا تا با علم دا تعبیر دا خوبونو اللہ در کی. نو دا دی علم نمراد یا تعبیر دا خوبونو دی یا دلائل دا توحید بدر تا اللہ خیی یا بدرت د مخکنی امتونو واقعات خی. نو الله بدرت خی ویتم نعمته علیک او الله تبارک وتعالى با پتا باندې پورا کئ نعمت خپل علیک پتا باندې الله بدل بادشاہیم درکی نبوت بم میلاویگی بادشاہی بم میلاویگی پتا باندې و علا آل یعقوب او په الواد د یعقوب علیه الصلاۃ والسلام باندې بم الله دا نعمت کوي. کما اتمها علی ابویک لکه څنګه چې پوره کړی دي ستا په نیکونو باندې من قبل د دین مخکې ابراهیم چې ابراهیم علیه السلام و اسحاق او اسحاق علیه الصلاۃ والسلام ان ربک علیم حکیم بے شک ربستا د پوی خاوندې او ستا رب چې دی هغه حکمت والا دی او د پوی خاوندې. لقد کان فی یوسف و اخوته آیۃ للسائلین په تحقیق سره شته دی په یوسف علیه الصلاۃ والسلام کې او د هغه د رونو په قصه کې د تپوس کون کو د پاره پکې ډیر عبرت پروت دی ډیر حکمتونه پکې پراته دي چې که څوک تپوس کوي نو دې کې ډیر عبرت پروت دی او ډیر د حکمت خبرې او نښې پکې پرتې دي. لسائلین د پاره د تپوس کون کو چې یو سړی ځان تپوس ځان پوهی او تپوس کوي نو دیکی دیری نخی دا عبرت پرتی دی چی یوسف علیہ السلام رونو نو یوسف علیہ السلام سر حسد اکو دا حسد پا بنیادی ور تا دمر تکلیف ارسو او رب یوسف علیہ السلام ور تا بیاوی لا تسریب علیکم اليوم لا تسریب علیکم اليوم پتا سو باندی اس ملامتیا نشته دی. نو دا جواب اغم ورکڑے ہو او کله چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په ہجرت باندی مجبورش دریش پی پا غار سور کے اکڑلے
او مدینی منوری تا ارسید حجرت اکو و چکل ورطا اللہ غلب ورکللا او مکی پتح کلل امام الانبیاء او راغ نو مکی والو تینا دا مافی اغوختلا کل چی در نم سوک مافی اغواری نو مافی ورطا کوای بعضی وقت کی سڑے وی ما دا اللہ پا نو ماف کا دا اللہ پا خاطر می معاف کا چی کل در تم دا مافی سوکو وی او بیا دا اللہ نو موالی چی دا اللہ پا خاطر می معاف کا دا تا داریک مافی کا حدیث مبارک کے رازی چی اگر تا تا دیسی ہوئی چی ما معاف کمان غلطی شوی دا او تای نماف کئی اللہ تبارک و تعالی ہوئی چی دا بندک لما نمافیو گواری نو زبین بیا نماف کو چی تا تا بند مافی غختل تا غولی نماف کو زما بندو و تا تاوی ما معاف کا نو تا دے ماف کو دیسی ورز براشی چی تا با ما تا دا مافیو وی نو زبا تا ماف کم پزمک والا رحم کوا اسمان والوی زب پتا رحم کوا او داد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق زنانہ والا روٹائی کی غوخ کی زہر میلو کریو امام الانبیاء تی ڈوڑائیم اخوڑل اگا غوخ ستلی وا امام الانبیاء اگا زنانہ رو غختلوی دی دگا کی تا زہر میلو کری دی اگه ورطوی آو ما پاکی زہر میلو کری وی تا تا چووی وی ما تا دی نونائی وی دی نونائی چه ما کی زہر دی نچکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ اکڑلا غلبی حاصل اکڑلا نچاچی دا کلی نیستلے ہو دا مکی نچی چا استلے ہو اگا خلقم ناس دی چنن بدا اللہ حبیب سکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا چکل مکی والا مافیو غختلا نا امام الانبیاء ورتوی لا تسریب علیکم اليوم نن رزب پتاسو اس ملامتیا نئی طول میں معاف کری ہے اگر خلق میں معاف کرے دے